السلام علیکم. نن به موږ ان شاء الله د کلاس 7 د ساينس دریم نمبر چپټر شروع کوو امیونټي اینڈ ډیزیزز. په دې چپټر کې به موږ دا وایو چې زموږ د جسم څنګه د مختلف قسمه بیماریانو نه بچ کیږي یا څنګه زموږ د جسم چې کوم دی دته مختلف قسمه بیماریانې ولګي. او نننی لیکچر کې به موږ امیونټي څه ته وایي، امیون سیستم څه ته وایي، امیون ریسپانس څه ته وایي او د امیونټي قسمونه کم کم دي. دا ټاپکس به ښه په ډیټیل سره وایو. د لیکچر په توجه سره او تر اخره پورې وګوره. زموږ د جسم هر ټایم جراثیمو ته ایکسپوز، یعنی هر ټایم جراثیم زموږ په باډي باندې په جسم باندې حمله کولی شي او موږ کې مختلف قسمه بیماریانې لګولی شي. خو الله پاک زموږ په دې وجود کې داسې صلاحیت پیدا کړی دی، داسې صلاحیت ورکړی دی چې دا جسم، دا انسان دا جسم دا د مختلف قسمه مایکرو ارګنیزمز نه لکه بیکټیریا نه، وایرسز نه، فنجای نه، د دې نه د خپل ځان حفاظت کوي او د هغې نه ځان بچ کوي. ٹھیک ده. دغه شان د ډسټ نه، د دوړې نه، د پولن نه په پلانټس کې، په بوټي کې چې کله موږ په پټو کې کار کوو، په بوټو کې خاص کر په ګلونو کې داسې پاوډر غونتی، بور غونتی، هغې ته پولن وایي. نو دغه پولن کې، دغه ډسټ کې، نو دغه دوړه، دغه پولن زموږ دپاره نقصاندهي، زموږ جسم ته نقصان رسول شي، خو زموږ جسم د هغې نه د خپل ځان حفاظت کوي. دغه شان راونډز زموږ د وجود څه حصه کو زخمی شي، نو هغه څه ټایم بعد ښه شي، هغې باندې داسې پټ غونتاول جوړ شي، اوچ شي هغه ځای، او بیا هغه پټ چې لړ شي نو لاندې مینه سرمن پاتې شي. ټیک ده. نو هغه زخم زموږ نور وجود ته څه نقصان ونه رسي. نو هغه صلاحیت، هغه ایبیلیټي چې د هغې په ذریعه یو باډي خپل ځان د بیکټیریا نه بچ کوي، د وایرس نه بچ کوي، بنجای نه بچ کوي، د ډسټ نه، د پولن نه، د واونډز نه، یا دغه بیکټیریا، وایرس، سپنجای، ډسټ، پولن دا که د انسان جسم ته ورداخل هم شو، بیا هم دا څه کوي، دا دی ختمی، مړه کوي او خپل باډي، خپل جسم هغه ته محفوظ کوي. نو دې ایبیلیټي ته، دې صلاحیت ته امیونټي وایي. ٹھیک شو. ډیفاین کوو بیا څنګه؟ The ability of a body to resist or kill harmful microorganisms یعنی pathogens is called immunity. د جسم د باډي هغه صلاحیت چې د هغې په ذریعه هغه د مایکرو ارګنیزم، هارمفل مایکرو ارګنیزم، نقصان رسونکي مایکرو ارګنیزم چې هغې ته پیتوجنز وایي، د هغې خلاف دا باډي، دا جسم مزاحمت کوي، هغه هارمفل مایکرو ارګنیزم نه پرېږدي چې د دې جسم ته ورداخل شي، د هغې خلاف مزاحمت کوي. او که بیا هم په څه طریقه هغه مایکرو ارګنیزم، هغه بیکټیریا، وایرس، سپنجای د دې انسان جسم ته، د باډي ته ورداخل هم شي، بیا هم دې کوشش کوي چې هغې څه کړي، کل کړي، مړه یې کړي. نو دې ایبیلیټي ته، د جسم دې ایبیلیټي ته، دې صلاحیت ته امیونټي وایي. امید لرم انشاءالله په امیونټي باندې به پوه شوي. اوس پیتوجنز لږ ایکسپلین کوو چې پیتوجنز څه ته وایي. نو ډیزیز کازینګ جرمز، هغه جرمز، هغه جراثیم چې هغه د انسان په جسم کې، په ځناورو کې، په ونو بوټو کې بیماریانې لګوي، نو هغه جراثیم ته پیتوجنز وایي. دا پیتوجنز کم کم دي؟ دا بیکټیریا کې دي شي، دا وایرسز کې دي شي، دا پنجای کې دي شي. ٹھیک ده. یا نور قسمه پیراسایټس کې دي شي. اوس انفیکشیس ډیزیزز یا انفیکشنز څه ته وایي؟ نو د دې پیتوجنز د وجې چې کوم بیماریانې لګي، هغه ډیزیزز ته، هغه بیماریانو ته انفیکشیس ډیزیزز یا ورته انفیکشنز وایي. ٹھیک ده. که دغه جراثیم په طریقه کامیاب شو او جسم ته ورداخل شو، او د دې د وجې جسم ته، که د انسان جسمي، که هغه د ځناور جسمي، یا هغه د یو پلانټ جسمي، او هغې ته مختلف قسمه بیماریانې ولګي، نو هغه ډیزیزز ته، هغه بیماریانو ته څه وایي؟ انفیکشیس ډیزیزز یا ورته انفیکشنز. پوه شوې؟ نو ګوره، ډیزیز کازډ بای پیتوجنز، د دې پیتوجنز د وجې چې کوم بیماریانې لګي، هغه بیماریانو ته انفیکشنز یا انفیکشیس ډیزیز وایي. دا په انګلیش کې به داسې ډیفاین کوو. اوس هغه کومې بیماریانې چې هغه انسان کې د دې پیتوجنز د وجې لګي، نو ګوره، فلو چې کوم دی، فلو، زکام، دا د وایرس د وجې، وایرس د وجې لګي. وایرس یو پیتوجن دی، یو مایکرو ارګنیزم دی، هارمفل مایکرو ارګنیزم دی. دا شان ټایفایډ میادي تبه چې ورته وایي، دا د بیکټیریا د وجې لګي. دا شان رینګ ورم یا سپوڼې،
نو دا سپوڼې د پنجای د وجې لګي. نو دا پیتوجنز دي ځکه دا په انسان کې دا قسمه بیماریان یا نور قسمه بیماریان هغه لګي. ټیک ده. نو دې بیماریانو ته انفیکشنز یا انفیکشیس ډیزیزز وای او دا د پیتوجنز د وجې لګي. اوس په ایمیون سیستم باندې ځان پویو چې ایمیون سیستم څه ته وایي. نو الله پاک زمونږ په دې جسم کې په دې باډي کې داسې یو نظام پیدا کړی دی، داسې قسمه سیلز یې پیدا کړي دي چې د هغه سیلز په ذریعه د هغه نظام په ذریعه مونږ د دې مختلف قسمه پیتوجنز، بیکټیریا، وایرسز، پنجای یا ډسټ، دوړه یا پولن د هغې نه یا که څه ځای زموږ زخمي شي نو هغه په اسانه باندې او زر ښه شي. ټیک ده. نو هغه نظام، هغه سیلز چې د هغې په ذریعه زمونږ وجود د دې مختلف قسمه پیتوجنز نه، د وایرس، بیکټیریا، پنجای نه، د دوړې نه، د پولن نه، د دې نه زمونږ حفاظت کوي هغه سیلز، هغه نظام. نو هغې ته ایمیون سیسټم وایي. څه یې ورته؟ ایمیون سیسټم. ګوره، army of cells that protect our body from. دلته مې ایرو کړی دی، غشي کړی دی. دا د سیلز یو آرمی ده، لکه څنګه د ملک حفاظت آرمی کوي، فوج کوي. ټیک ده. دغه شان الله پاک زمونږ په دې وجود کې داسې سیلز پیدا کړي دي، هغې ته مونږ آرمی آف سیلز وایي، یعنې هغه زمونږ د وجود آرمی ده. ټیک ده. هغه آرمی آف سیلز څه کوي؟ زمونږ د وجود حفاظت کوي. داسې نه چې څنګه مې ته ذکر وکړو، دلته مې ځکه غشي کړی د بیکټیریا نه حفاظت کوي، د وایرسز نه زموږ حفاظت کوي، د پنجای نه حفاظت کوي، د ډسټ نه حفاظت کوي، د پولن نه حفاظت کوي، یا که زموږ څه ځای زخمي شي هغه ښه کوي او وجود نور خرابېدو ته نه پرېږدي، نور د وجود حفاظت کوي. نو هغه سیلز ته، هغه نظام ته ایمیون سیسټم وایي. نو ځکه دې ته پرسنل آرمی آف د باډي هم وایي. دا د هر انسان، د هر وجود پرسنل آرمی ده، د هغه د وجودو حفاظت کوي، د دې مختلف قسمه جراثیمونه، مختلف قسمه څیزونه. اوس ایمیون ریسپانس څه ته وایي؟ ایمیون ریسپانس، نو د وی باډي ډیفینډز اگینسټ دس، یعنی هغه طریقه په کوم طریقه باندې چې زمونږ جسم یا د ځناور جسم یا د پلانټ جسم هغه خپل حفاظت کوي، هغه خپله دفاع کوي، هغه کوشش کوي چې ځان بچ کړي د څه نه؟ د دې نه، چې څنګه مې ته بیا ذکر وکړو. نو دې په کوم طریقه چې ځان بچ کوي د دې جراثیمو نه، بیکټیریا نه، د وایرس نه، دوړې، پولن نه، د زخمونو نه، نو دې طریقې ته دې ته ایمیون ریسپانس وایي. پوه شوې پې؟ امید لرم چې انشاءالله پوه شوي وایي. اوس ټایپس وایو، قسمونه وایو. نو د ایمیونټي دوه ټایپس دي، دوه قسمونه دي بنیادي طور باندې. یو ته innate immunity وایي او بل ته adaptive immunity وایي. innate immunity او adaptive immunity. دی adaptive immunity ته acquired immunity هم وایي، learned immunity ورته هم وایي. نو دا به انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې ښه په ډیټیل سره وایو چې innate immunity څه ته وایي، adaptive immunity څه ته وایي. او دا ایمیون سیسټم به نور هم د دې به وضاحت کوو چې څنګه د انسان دا جسم د دې مختلفو څیزونو نه ځان اول کوشش کوي چې دا وردن نه نشي، ورداخل ورته نشي، او که بیا په څه طریقه دا ورداخل هم شي، بیا څنګه دغه ایمون سیسټم، دغه سیلز، دغه د انسان جسم، دغه د ځناور جسم یا د یو پلانټ جسم خپل ځان بچ کوي د دې نه او دې مړه کوي. نو دا ټول ډیټیل به انشاءالله پر روان لیکچرز کې وایو. نو دا زموږ نننی ټاپک د ایمیون سیسټم، ایمیونټي، د ایمیون ریسپانس او ټایپس اف ایمیونټي په باره کې. امید لرم چې انشاءالله په ټاپک باندې به 100% پوه شوي. که ویډیو دې خوښه شوي لایک یې کړه، مزیدار ونته کامنټ پې وکړه او خپل ملګرو سره خامخا شیر کړه. او که ته زموږ په چینل باندې نوي او تر اوسه پورې ته زموږ چینل نه سبسکرایب کړی، نو چینل سبسکرایب کړه او خوا کې د غنټې نشان هم دباو کړه، ځکه چې کله هم نوې لیکچرز اپلوډ کیږي نو اول نوټیفیکیشن به تا ته راځي. تھینکس فار واچینګ. د لوی الله په امان.